اذا توضأ العبد المسلم او قال المؤمن کله چې اودس کې انسان مسلمان یا او قال یا نبی سلام شک زماره چې یا نبی سلام قال دا سویل چې المؤمن مؤمن ویلې مسلم ویلې دا شک پکې اذا توضأ العبد المسلم او قال المؤمن کله چې انسان مسلمان یا دارنګ نبی سلام دا چې فرمایي چې مؤمن لفظ ویلې چې مسلم ویلې دغه شک دراوي فغسل وجهه چې انسان آئے کہ چکم لے رہا گئی اور دس گئی اور مخوین کی خرجت من وجہی کل خطیت نظر الیہا بعینیہ مع الماء روزی دا مخزد نہرا گناہ چی دو دا کتلی بعینیہ پستر گبانے مع الماء سرد گونا روزی چی دے مخبانی برا واشی اور دس گئی مچی پستر گبانے کمی گناہ کری نظروں نے کری نارا سرا گناہون روزی مع الماء ربو سرا او مع آخر قطر الماء شد روی یا یعنی او مع یعنی او قال یعنی بیسن دس ویلی چه مع آخر قطر الماء دا آخر قطر ربو سر روزی او نحو هذا یعنی او قال نحو هذا یا دس نور ویلی ودس الفاظ نبی السلام فرمائی نسل آنا چه انسل انسان مخویزی لذا مخنے آگا گناہونا چکم دی روزی چکم بستر گماندہ کتلی مطلب بوسا یا لگو آخری قطری سر چکم دی گناہونا روزی وَإِذَا غَسَلَ يَدَيْهِ او کل چلا سنمیزی خرجت من يديه كل خطیئة بدشتها يداه مع الماء او مع آخر قطر الماء چکل لسنمیزی لسن ناکل گناہونا روزی بدشتها چنول یا غیدرہ ذاتر گناہ نیولی کلی معلومات سر گون روزی یا دا آخری قطری دو گناہ سر آغا چکم دے ہا روزی رسے آخری قطری سر روزی حتی یخرج نقیا من الذنوب تدا سر برچے دے بالکل پاک شید گناہ ہونا یہ حدیث کے اختصار اور بھی چکم دے دوارے دکھو گناہ ہونا دس روزی ہونا